د نن ورځې مهم خبر د پاکستان دفاع وزیر وایي د افغانستان دننه بریدونو ته به دوام ورکړي. د افغان نیوز قدرمن لیدونکو ښه راغلاست د نن ورځې مهم خبر ته. قدرمن لیدونکو که چیرې مو زموږ یوټیوب چینل نه وي سبسکرایب کړی نو همدا اوس یې سبسکرایب کړئ تر څو زموږ نوي او تازه معلومات تر تاسو ته ورسیږي. د پاکستان دفاع وزیر له بي بي سي سره خبرو کې وویل له ترهګرۍ سره د مبارزې په ترڅ کې به د نویو پوځي عملیاتو یوې برخې په توګه پاکستان د افغانستان پر ضد هم بریدونو ته دوام ورکړي. د پاکستان دفاع وزیر خواجه آصف وایي د پاکستان بریدونو هدف هغه ډلې دي چې پاکستان پرې پر خپلو پوځیانو او ملکي خلکو د بریدونو تور پورې کوي. پاکستاني چارواکو له دې مخکې یوازې د روان کال مارچ میاشت کې منلي وه چې ځواکونه یې په ګاونډي افغانستان کې هوایي برید کړی دی. په افغانستان کې د طالبانو حکومت بیا د ډول بریدونه پر خپل ملي حاکمیت تیری بولي. د پاکستان دفاع وزیر خواجه آصف د بي بي سي له اردو څانګې سره خبرو کې په دې هکله وویل دا سمه خبره ده چې موږ په افغانستان کې عملیات کړي دي او موږ به بیا هم همداسې عملیات کوو. موږ به له کیک او کلچو سره د دوی خدمت نه کوو. که برید را باندې کیږي زه بي برید به کوو. نوموړي د دې هوایي بریدونو غیر قانوني حیثیت هم رد کړ او په وینا یې پاکستان د هغو بریدونو په هکله د طالبانو حکومت ته معلومات نه ورکوي چې په پام کې وي. هغه وایي دا به د غافل کولو عنصر له منځه یوسي. ولې به موږ دوی ته وایو چې چمتو شئ موږ در روان یو. د افغان نیوز قدرمن لیدونکو دا و د نن شنبه ویډیو تر بیا ښې چارې ښه وخت.